السلام عليكم بابا. عليكم السلام. سنة اللي غمى بروتي. ولا بس ناس سيارة بس جرميدة. جرميدة؟ توقع سوري دا بروتي عطيك جرمي سيجي. جرمينا ناس يرد الشيء. اه. اوكي غربت خلصت. وبسترخ بلا قردي دان سرا. بس دا دان سرا مني تدي ماني. طيب يبور توصل إلى تبيت الخشي. إيه أنا. فهوري دا. مسلم بيو كلا كذي دلتا. آه. مزدوري مزدوري دي وشوه كنا ماشي سنة سيبكي اه ودري ذرا بري قتلي بابا نت ودري ذرا شكو ودري ذرا شكتلي وبستي مزيون لا قلت من چاة مويد ودري ذرا قتلي ويارب ودري ذرا كم دي ودري ذرا نشو اه سوم ربا قتلي يارا نا غنة دوكان داري دونين ذرا وكم داري نشبك سوا بي دماغ بي ستا بي كي ودا كوپري مبري دي گرمه كي خلق خوري بس دا پیدا كي كي دس غوڑي سوا بي خوره کنا او تبلیغ مبلغ کې وخت لا ګول لگا څومره ده خیر سره روزي می لګولې سی روزي دی لګو دا خو هټ کمال کړي بس او سلو رمیش ته اراده شته کنا انشاء الله می چې اوزه لا شنو څنګه وي بس او قسمت صبري څومره خرچ راځي په سلو رمیش ور سره چې یې رسیو یا قابو چې دا ډیر سلو زره خرچ راځي ډیر سلو زره ښه وسی اځه څو سي روزي دي لګولي دي مشره درې سي روزي درې ها بیا هو مادم غرمه روټه لري هوډه لري راګه نا ته بلچو کې نو ها ها څولو سره سر روزي سټه ما سر نه هوجه راوځه نه هوجه ما خامزان ما خامزان پور بیا هو خام هډيري په سي بغټي نو ته خو نه کړم تا ها په دې هم 3 بجو په ځناست ها استاب خو دې نه غري مري خو اسوک نه لي نه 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 څه ته سر لا پر دا لا خو بل نه څه کړو ما دې څه څنګه وای دې سره ما نه کړې دې خپل دې کړې ته نه اور او ګره تا بوتل ځان سره کا صح دې خو به دې تا اورې دا صحیح سودا سي کار دې خو ما دې دار غرم دا کنه زمونږ داړه خو دا یو ټوپم په سر کې خخ خولې دا نه له یو گیفت راوړو دا خپل اړه صحیح تا اورې دا کنه او یو جوړ میں دلہ تسبیح کی دی تا تسبیح ہم جان سرا کی او دین لا و یو بلا خڑ دی فم درا سرا جیب کی دا ہم جان سرا کی ہاں تیرا مان اللہ پاک دی جوانی میں اللہ یڑا جو تن بڑا کر تھا تیش یار بہادر آقا کو ہمت نرا کرے غیرت دی رو راکا کو غیرت نرا کرے